Assalamualaikum kerana dosanu midan sitor baro ujud estai margaru panen video ke bazata asta da kan nurari satran paha krabani biau khabar tala sakrai da sin nurari satran tu barat de afghanistan beli tim tarazi au da kalatun ke siri sikum pakistan tersaratar saraki wai da ke ban nurari satran am loba tersaraki nu da khabar sema kala nawab re da gola yau taraf ta dui wai semang ka zara lo kari de tim da basali de au bal taraf ta da se au zor lo kari da wali ta sa khpala fikar wo ke ta sa khpala so chukai څو لوبغاړي پینځه ویش پګو اسکاله لوبکی هغه دوباره به ملي ټیم ته دوی راولي زه په دې باندې حیران پاتې یم چې دوی یو طرف ته خوای چې منګه زاړه لوبغاړي له ټیم نه وباسل او بل طرف ته بیا وای چې دغه زوړ لوبغاړي نولاري ساتران بیا ټیم ته راولي زه نه وایم چې نولاري ساتران دومره ښه لوبغاړي نه ده صحیح د ښه لوبغاړي خو په یو وخت کې او دغه زاړه لوبغاړي چې تاسو اوس ټیم نه باسلی دي باید په خپل خبره باندې کلک ودرېږي او دغه نولاري ساتران یا د نور لوبغاړي چې کوم دي دغه نور هیر کې دوی نه نور څه نه جوړیږي هر یو لوبغاړی یو وخت لري ټول عمر سو کرکټ نه سی کولای همدغه زیات نه زیات کرکټ سی یو لوبغاړی و کې لس کاله دولس کاله دغه نه زیات کرکټ بیخي نه سی کولای تاسو ولې نه پوهیږئ دغه نور ټیمونه تاسو سره واخلئ سچن ټنډوکر غوندې لوبغاړی په زور باندې له ټیم نه وباسي یونس خان غوندې لوبغاړی پاکستان په زور باندې ټیم نه وباسي شاهد خان افریدی غوندې لوبغاړی په زور باندې ټیم نه وباسي ویرندر سیوا ګوتم ګمبیر غوندې لوبغاړی هندوستان په زور باندې ټیم نه وباسل دغه د ایس ای ملکونو زم مثال تاسو وایم او د خارج کې تاسو ګورئ استرالیا ټیم نه انګلند ټیم نه دوی خو بیخي یعنی لوبغاړی ته اهمیت نه ورکي دوی دغه ځوان لوبغاړی چې کله دوی ته پیدا شي نو زاړه لوبغاړی یو له مخې نه داسې ورکوي چې بیخي دوباره ټیم ته هغوی ته بیخي کنه ورکول کیږي او دلته موږ کراس افغانستان ته یو طرف ته دوی وایي چې موږ نوراري زاتران ټیم ته راولو او بل طرف ته وایي چې موږ زاړه لوبغاړي نه پرېږدو نو دغه خبره ورسره څوک نه مني نوراري زاتران په حق روانه کې دوی فکر او سوچ کړی چې دا به دوباره موږ ټیم ته راسي چې دا تجربه کار لوبغاړي نو دلته بیا تاسو نور د افغان دوی دا نور سمي الله دوی دولت دوی دا ټول تجربه کار لوبغاړي بیا مجبورې ته ټول ور یو لوبغاړي سره ولې بیا ټول سره تامه غسی باید نه سي نو زه خوایم چې نوراري زاتران به دوی تیر سي او دغه ځاځي خبره سي کومه یو ده ځاځي پروانه کې نن سبا خفوم کې همدا که یو یو ټیسټ نه بغیر هم ټیم کې شاملې کوم مشکل نه ده ځکه دغه نور ټیمونه تاسو سره واخلئ د پاکستان هغه اعظم خان یو پهلوان لوبغاړی دی یا د ویسټ انډیز لوبغاړی تاسو وګورئ یو نیم لوبغاړی دوی په ټیم کې همدغسې لوبغاړی پرېږدي هغه هېڅ پروا نه کوي خو دغه د نوراري زاتران خبره باندې باید دوی غور او فکر وکړي او نوراري زاتران باید ملي ټیم ته رانولي